बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मलगोर खरागलास्त जावा एक्सेप्शन हैंडलिंग टॉपिक दे او په دې ویډیو کې موږ تاسو پریکټیکل هندلینګ باندې کار کوو چې څنګه تاسو یو ایکسپشن هندل کولای شئ ملګرو راځو سلایډز ته او په سلایډز کې موږ په زړه ویډیو کې ایکسپشن هایرارکی باندې مکمل کار وکړ د ایکسپشن په اړه کې موږ مکمل ډیټیل سره خبره کړې چې ایکسپشن یعنی څه شی او د ایکسپشن یا د هندلینګ چې کوم کلاسز دی استعمالېږي د غوي ټاپ کلاس یا کوم روټ کلاس چې هغه جاوا ډاټ لینک کلاس دی د دې مکمل دې په اړه موږ مکمل خبره کړې ده نو په دې ویډیو کې موږ تاسو کار کوو how to handle an exception or catching an exception څنګه به تاسو هغه کیچ کوئ سم ده exception څنګه چې تاسو ته په زړو ویډیوز کې ویلي problem ته وایي چې هغه problem په د پروګرامینګ په وخت کې هغه څه کار کوي تاسو ته رایز کیږي یا پروګرامر هغه ته مخامخ کیږي anyhow razu there are 5 keywords in exception handling try catch finally throw and throws ملګرو چې کله دا 5 keywords موږ کلاس کو د دې په اړه کې مکمل موږ خبره کوو چې دا 5 keywords څه دي او د دې هر یو keyword بیل خپل کار دی نو په هغه اړه کې موږ تاسو پریکټیکل کار کوو نو راځو چې جمپ کو ایکلیپس ته او ایکلیپس کې ما الریډي یو څه شي اخیسته دی یو پروجیکټ اخیسته دی چې موږ سره ایکسپشن پروجیکټ دی او د کې ما سره ټیسټ کلاس دی موږ سٹارټ کوو پریکټیکل ورکینګ خو مخکې دین چې لاړ شو پریکټیکل کار ته کتر اوسه پر تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو زموږ د یوټیوب چینل د ظریف بهادری ملګرو دا سبسکرایب کړئ او د دې چې کوم پلی لیست دی کاغه جاوا د سی پلس پلس د اوریکل دا همداسې مثلا موږ سره کوم اډوانس اکسس دا ایکسل دی او انډراید اپلیکیشن ډیولپمنٹ دی ملګرو دا ویډیوز ټول خپل ملګرو سره شریک کړئ ترڅو ټول افغانان بل خصوص پښتانه وشي کولای د دې مکمل ګټه واخلي نو دلته موږ سره یو سلاش پروګرامر زموږ خپل ګروپ ته د فیسبوک تاسو کولای شئ په دې کې خپل پرابلمز موږ سره شیر کړئ کلیر د ملګرو او همدا سلاش سافت زموږ فیسبوک پیج ته دا حتما ځان سره لایک کړئ نو ملګرو دا زموږ د یوټیوب په اړه راځو چې جمپ کو ایکلیپس ته او په ایکلیپس کې راځو څه کار کوو یو پریکټیکل اگزامپل باندې کار کوو چې هاو ټو هندل ان ایکسپشن موږ سمپل بزر ته مجلته کې ماته system.out.println می واخسته هغه نه پس ورته ملته چې ماته وایم چې ماته یو میسج راکا welcome here welcome to exception handling videos okay for example سمورتوالي or video series whatever نو دا مثلا یو میسج به هغه نه پس بزراش دلته بصورته ما زبورته ما فور ایگزامپل موږ سره مختلفه پرابلمز دي تاسو ته چې کله مثلا ریل لایف کې تاسو پروګرامینګ کوي به تاسو سره ډیر زیات پرابلمز راځي خو دلته موږ تاسو ته تقریبا 3 یا 15 پرابلمز راخلو هغه باندې موږ تاسو پریکټیس کوو چې یعنی پرابلم څنګه رایز کیږي او هغه پرابلم څنګه کنټرول کیږي سمه ملګرو فور ایگزامپل که تاسو وګورئ زبل تراشم څه ورته وایم زبل ورته وایم چې int x ما سره یو ویریبل ده صحیح ده زبل ورته وایم چې public int x یا یوازې ما int x مې واخیستی دی اوس به دلته ورته وایم چې x is equal to 10 divide by 0 لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې ویلي هغې نه پس به زه راشم دلته ورته وایم چې system.out.println نو دا ما سره اصل کې څه شی دی ملګرو زه به ورته وایم چې end of the program دا ما سره د پروګرام end دی نو دا په دې شکل ملګرو که زه دا پروګرام زه رن کوم ګورم چې ما ته دا څه پرابلم راکوي زه به دا رن کوم نو تاسو وګورئ welcome to exception handling دې مطلب دا دی چې دا پیلنی چې کوم لاین دی دا یې ما ته ایگزیکیوټ کړه خو چې کله پروګرام یو error یا یو exception ځان ته یعنی هغه مخامخ شو ورته یا یې فیس که هغې نه پس څه شی وکړو پروګرام up normally terminate شو up normally terminate چې ته وایي یعنی دا کوم چې rest of the program دی دا ما سره یو لاین دی د دې لاین نه پس خو دا یو کې چې 200 لاینونه وي نو هغه 200 لاینونه به تا ته execution نه کېږي یعنی هغه به سکیپ کېږي هغې نه به جمپ کوي او تا ته وایي چې exception entered main come exception de musara arithmetic exception de divide by 0 ya division by 0 de some nita wai se abnormal termination if there is no try or catch block ملګرو راځو سلایډز ته په سلایډز کې تاسو وګورئ دا شامل چې there are two ways to handle an exception اوس به دا exception handle کوي څنګه یعنی دا پرابلم به حلوي څنګه دې دوه طریقې دي موږ سره چې ورته وایي there are two ways try catch and throw keywords اول موږ تاسو په try catch باندې خبره کوو چې یاره په try catch باندې څنګه به دا exception ته handle کوي یا به خپل پروګرام normal termination ته رسوي صحیح ده نو دلته تاسو وګورئ if the catch block match okay anyhow زه راځم د دې باره کې دوباره خبره کوم راځم دلته څه کار کوم اول try block اخلم زه بل ته لاندې راکړم ته ورته چې try
نو زه بل تراشم ورته واخلم چې څو کما ته دا قوس مې واخسته او اخر کې بل ورته کیچ واخلم کیچ سره دا قوس دی نو دا دوه بلاکس دي چې د دې په واسطه باندې زه کولای شم دغه چې کم ایرر ده دا هندل کما زه غواړم چې دا کم ریسټ اف د پروګرام دی کنه مثلا اند اف د پروګرام یا کله مثلا نور کم سټیټمنټس وي یا نور سکوډ یا هغه هم ایگزیکیوټ شي نه غیر پر واسطه د دې نه کار اخلم زه به دا کنټرول ایکس کما او دا به ټرای کیچ کې پیسټ کما صحیح ده دا چې ما پیسټ ک اوس هغه نه پس تاسو ګورئ ملګرو مخکې که تاسو خیال شوي چې کله ما د پروګرام ډایرکټ رن ک نو د دې مطلب دا چې د ارثمټیک پرابلم ده نو زه بل ته ورته واخلم چې arithmetic exception می واخسته دا تاسو ګورئ arithmetic exception می واخسته کام سپیس او دلته تاسو یو څه واخلئ دلته تاسو یو variable واخلئ فور ایگزامپل زیاتره خلک ای استعمالوي زیاتره خلک ای استعمالوي یا تاسو کولای شئ یو نیم مرته واخلئ مثلا نشته نو تاسو کولای شئ فور ایگزامپل ما یوازې ای واخسته دلته ای نو دا ای یو variable دا چې دی ای کې اوس دغه exception په باره کې معلومات پروت ده سره ملګرو نو زه براشم دلته ورته وایم چې system.out.println دلته تاسو ګورئ ملګرو زه دلته راشم ورته وایم چې the exception okay like the exception is handled صحیح ده کنه exception چې هغه handle شو اوس درازم دا پروګرام رن کوم ملګرو دا تاسو ګورئ زه دا رن کوم نو دا ماته څه وایي دلته تاسو ګورئ دا Welcome to exception handling videos دا زما دا شو دا میسج شو هغه نه پس راغی try block ته چې دا غوي چې دا یو exception یو error ده هغه ماته هندل کړل ته ګوره the exception is handle ماته دا څه شي ک دا کوډ ماته ایگزیکیوټ ک او هغه نه پس راغی دلته کچې ته موږ سره try catch block نوي نو بیا پروګرام دیز ته چې راشي چې کله دا error وګوري هغه به terminate شي لاندې به خيزنه خو تاسو ګوره end of the program کدی نه پس څومره کوډ هغه به کار کوي سر دا چې دا غته ته هندل شو ته دسه هم کولای شي فور ایگزامپل زه غواړم دلته څو کوم دغه میسج ماته مشو کوا زه ورته وایم چې ماته دغه میسج مرا کوا چې exception handle ماته ایرا شو کا نو د اینه مطلب څه شی دی زه دارن کوم دا به تاسو وایي چې یار څه شی دی welcome to exception handling videos دا زما کوم میسج دی چې ماته welcome میسج هغه نه پس ماته وایي چې یار تاسو کوم پرابلم دی هغه پرابلم په اړه کې تاسو معلومات درکې چې دا arithmetic exception problem division by 0 دی او end of the program یعنی دغه exception ته هندل کا هغه نه پس ته end of the program چې څومره statement هغه ته د execute کیږي ملګرو دا تاسو د هم کولای شئ چې فور ایگزامپل زه دا نه غواړم چې کلم د یو پرابلم راغی هغه ته څه کار وکړه x is equal to خپل ویلیو ورته واچوه x ته واپس خپل ویلیو ورکړه نو زه براشم دلته او دلته ورته وایم چې ته ماته څه وکړه system.out.println دا ګورئ .out.println ماته println که څه شی value of x صحیح ده کنه value of x می واخسته نو زه راځم اول به مخکې دینه ورته وایم چې ماته یو میسج راکا دا ګورئ ملګرو زه به راشم دلته ورته وایم دوه میسج غواړم زه ورته وایم چې exception exception handle شو او هغه نه پس value of x صحیح ده کنه دا تاسو ګورئ ملګرو څومره خسته کار دی د exception handle یا د catch block اوس دا رن کوم ملګرو دا تاسو ګورئ دا ماته وایي څه exception handle زه به دا windows چې کومه دا وز غټ واخلم welcome to exception handling videos exception handle value of x ماته value رانه کړله څنګه ځکه رانه کړله چې دلته ما ورته x is equal to واچوم او هغه نه پس ورته چې پلس x می واخسته یعنی د x value به ما دلته راکړي دا اوس تاسو ګورئ run welcome to exception handling videos exception handle value of x is equal to 10 end of program موږ دا تاسو ګورئ دا تاسو سره چه ده نو دا مسره exceptions شو اوس handle شو clear ده for example کزه دلته راشم ورته ما چې سو که مثلا کزه ورته ما چې دلته کې ما ورته واخسته څه شی 2 صحیح ده کنه نو 2 می واخسته دې مطلب دا دی چې دلته خو اوس exception نه رایز کیږي یعنی دلته اوس پرابلم نه 10 divide by 2 یعنی 7 ته صحیح جواب درکې نو کزه دا اوس رن کوم ګور دا تاسو ګورئ دا چې welcome to exception handling videos end of the program نو دا ګور دا پرابلم نه ده نو دغه د واچنه سو که ته دا exception د کوم چې catch block کې چې څومره ډیټیلز دي یا څومره څه شي دي موږ سره کوډ د اغه نه د جمع کوي یعنی catch block هغه وخت رن کیږي یا هغه وخت ایگزیکیوټ کیږي چې کوم وخت په ټری بلاک کې یو پرابلم جوړ شي که په ټری بلاک کې پرابلم نه وي نو دا ته ایکسپشن نه رایز کیږي اوس ګورئ ملګرو دا ما سره پرابلم ده نو دا به تاسو وایي چې یاره ایکسپشن ستا هندل شو سم ده زه یو بل ایگزامپل درکوم فور ایگزامپل زه براشم دلته ورته ما چې ته ما تاسو کا دا کوډ چې دا بزدا سکما یا دا کوډ چې کوم ده دا کوډ بزه
delete کوم دا کوډ زمانه یا پکار نو welcome to exception handling او غینه پس بس سو کما دې کې براشه مرتبه چې int x is equal int x یو ماته یو array واخلا او دا array is equal to new int so elements اخلي 5 elements array ما واخصله یعنی ما 5 elements array اخسته ده اوس بزل دراشه مرتبه هم سو کما ته try block واخلا صحیح ده کنه اول مخکې د دې چې try block کار کوم زه به ورته چې ماته system.out .println کماتا او آلتا کسو کماتا زبورتا ما چه x of سشب ماتا واخلا x of for example 10 می واخستا ما اخیستی دی 5 element خو زه غواړم چې په سکرین باندې شو کما x of 10 نو دا هم سره یو پرابلم دی ملګرو زه راځم دا رن کوم دا تاسو ګورئ رن دا ماته څه وایي چې welcome to exception handling problem rise دا ته وایي چې array index out of bound error ده لسم صحیح ده کنه دا یو error ده غیر لپاره بس څه کار وکم ملګرو دا بس دې کې دم یا دلته صحیح ده اوس بس راځم څه ورته ما چې نه دا ماته try block کې واخلا زبراشن ته ورته چې try یا try block صحیح ده کنه هغه کې ما دا وخت هغه نه پس cage په واخلا ما صحیح ده کنه زما cage واخلا cage block دلته به زه ورته وایم چې څه شی ده ما سره کوم exception ده array out of bound a double r control space press کې دا به راشي array index out of bound exception هغې نه پس به زه for example a b whatever دا واخسته او دې کې به زه راشم ورته وایم چې ماته system.out.println ماته څوکه ای ماته دا کوم ای چې کوم ده دا ماته شو که نو دا به درته وایي چې دغه مسله تا سره زه دا رن کوم ملګرو دا ګورئ welcome to exception handling videos again پس ته وایي چې دا exception ته رایز شوی دی او ستا پروګرام normally terminate شو یعنی تا مخکې لاړه پروګرام اوس دلته که ته غواړې چې for example change کې دا صحیح ده که نه یو بل میسج ورکړي for example ته غواړې که ورته وایي چې لکه څنګه چې exception handled صحیح دا مې واخیسته نو دا ته هم کولی شي صحیح ده ملګرو نو په دې شکل باندې زه راځم سلایډز ته سلایډز کې تاسو وګورئ سلایډز کې وایي چې if cage block matched normal termination of program دې مطلب دا دی که چیرته cage block match کی مثلا دلته کې ما سره ګوره د څه شی دی array out of bound دی او دلته هم ما array out of bound ورکړی دی خو که ته چیرته for example داسې یو کار کوي چې تا مثلا ما مخکې څه شی وکړه int y مې اخیستی و is equal to 10 divide by 0 مې اخیستی و صحیح ده که نه که داسې یو exception راځي تا سره او دلته کې ته ورته د هغې پر ځای باندې بل exception ورکوي for example simple به درته وایم دا مثلا array out of bound دی صحیح ده که نه که چیرته for example زلته array out of bound په ځای باندې arithmetic ورکړم صحیح ده که نه arithmetic exception ورکړم نو دا error دی ملګرو دا اوس درته صحیح execution نه کوي دا اوس وګوره دا رن کومه دا زه رن کومه رن مې که دا وګوره ماته څه وایي چې welcome to exception handling دې مطلب دا دی چې تا سره په try block کې څه شی دی try block کې تا سره د array out of bound exception دی او caching څه شی کوي arithmetic exception تا caching کوي نو دا هم یو error دی چې کوم error تا سره دلته راځي صحیح ده که ته باید همغه exception دلته ورکړې نو دې څه شی دی array out of bound دی نو زه به array ورته واخلم array out of bound دا مې واخیسته صحیح ده که نه دا اوس د دې exception دی که زه دا اوس رن کوم دا به وایي چې exception handle او end of the program ستا پروګرام هم مخکې لاړ شي سمه ملګرو نو دا مثلا if cage block matched normal termination if cage block do not match یا does not match abnormal termination of program لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې ویلي فرض مثال ما سره یو بل exception دی ګورئ ملګرو زه یو بل example درته کار وکړم صحیح دی زه به راشم دلته کې یو بل example به داسې کار وکړم چې زه ورته وایم چې string ما ورته واخیسته چې name یا s name مې واخیسته یعنې student name is equal to زه به خپل name ورکړم بهادري صحیح ده که نه بهادري مې ورکړه دا زما سور name دی یا زما تخلص دی دا ما ورکړه زه غواړم چې د دې printing وکړم سمه ده ملګرو نو printing دپاره به زه څه کار وکړم زه به راشم اول به ورته وایم چې ته ماته څه وکړه system.out که ماته صحیح ده که نه نو system.out.println او دلته به ورته وایم چې welcome here صرف مې واخیسته چې welcome here هغې نه پس به زه راشم چې cout که ماته not cout په هغه کې دی system.out.println او دلته به زه ورته وایم چې ته ماته څه وکړه دلته به زه ورته وایم چې ته ماته s name dot character at character کوم character زه ورته وایم چې 3 نو ملګرو دې مطلب دا دی چې دا ماته کوم character اوس پرنټ کوي 0 1
2 3 دا a به ماته پرنٹ کی دا a به ماته پرنٹ کی ځکه دې څه شی دی د دې چې کوم کریکټر انډیکس نمبر دی هغه 3 دی که زه غواړم چې دا u دې ماته پرنٹ کړي نو 0 1 2 3 4 5 زه به راشم دلته ورته وایم چې ته ماته 5 واخله نو دا به اوس ماته u پرنٹ کړي او هغې نه پس به زه ورته وایم چې ماته څه وکړه کاپي دلته مې پیسټ کړه دلته به زه ورته وایم چې فار ایگزامپل end of the program or rest of the program صحیح ده زه به ورته وایم چې rest of the program د پروګرام باقي مانده مې واخیسته زه دا رن کوم ملګرو دا ماته صحیح ټرمینیشن کوي welcome here you rest of the program یعنی صحیح ټرمینیشن کوي دې کې څه پرابلم نشته دی په دې پروګرام کې خو فرض مثال که زه چېرته وایم چې ته ماته 20 نمبر لوکیشن باندې ماته دغه کریکټر پرنټ کړي نو دا خو ټول 20 نه دا خو ټول کېدای شي چې وي یا ته کریکټرز دي نو دا 20 اخیستی نو دا یو ایکسپشن دی دې ته وایي چې string index out of borrow دا ګوره ارې نه دی دا string index out of born exception دی دا اوس یو دریم قسم ایکسپشن دی چې څنګه ما تاسو ته مخکې ویلې نو دې لپاره ته څه کار کوي د دې سچویشن لپاره ته څه کار کوي ته ورته وایي چې فار ایگزامپل ماته څوکا اوس د یو سچویشن ماته هندل کا نو هغه لپاره ته راشي دلته به څوکې دلته ورته وایي چې ټرای او هغه نه پس دا واخسته او دلته به دا کیچ کې صحیح ده کنه کیچ کې به ته څه کار لیکي ملګرو کیچ صحیح ده کنه کیچ کې به ته ورته اوس دغه ایکسپشن لیکي ملګرو زبل ته راشم ورته چې string out of bone exception دا مې واخسته هغې نه پس مې ای ورکړه هغې نه پس مې دلته دا ورته قوس واخسته اوس په دې کې ته څه ویل غواړې یوزر ته څه ویل غواړې ته به هغه ورکړې فار ایگزامپل مالته پیسټ کړه زه یوزر ته وایم چې you entered صحیح ده که نه you entered wrong you enter or you selected wrong index number for the name صحیح ده کنه name لپاره دا ګور دا زران کوم ملګرو دا وسوره مارن کدا وای چې welcome here you selected wrong index number for the name rest of the program خو کزه چې د ټری تراشم ټری ته وایم چې نه I'm sorry I made a mistake this is 5 اوس ګورې دا زران کوم ملګرو نو دا اوس exception نه دا ته وای چې welcome په 5 باندې تاسو یو پروت ده کته ته وای چې for example ماته 2 اخلا نو په 2 باندې تاسو چې h پروت ده زران کوم دا وګورم ملګرو h ته شو کوي کته by mistake 20 دی ورکه نو دا تاسو you selected wrong index number for name نو ملګرو دې ته وایي exception handling چې تا کوم mistake کوي یا تا نه کوم غلطي کوي ته خپل چې کوم غلطي دی ته هغه ته باید cover کې بیرته اوس ملګرو دا که تاسو ګورئ دا غلطي څه دی دا ګوره character at 20 دې exception نوم چې دی string index out of bone exception فرض مثال که زه دې په ځای باندې څه واخلم arithmetic exception دا ورته واخلم نو دا بیا کار نه کوي ملګرو دا error دی صحیح ده که زه دا رن کوم دا ګورئ تاسو دا error دی اوس مکمل error دی welcome here هغې نه پس تا کار ونه کوم که زه دې په ځای باندې بل یو کوم exception ورته ورکوم for example array out of bone مې ورکړه د string out of bone په ځای باندې نو دا ګورئ دا هم error دی دا وایي چې یار ته غلط کار کوي لګي دا string index out of bone دی نو زه بل طرف شم string out of bone صحیح ده کنه exception نو د هر exception لپاره یا د هر پرابلم د لپاره خپل ایکسپشن خپل کلاس هغه به تاسو ورو بیا ان شاء الله په دې باندې کار کوئ پریکټیس وکړئ هغه تاسو ته معلومي خو کچې ته فرض مثال تاسو ته معلومه نه ملګرو او دلته کې تاسو مثلا رانګ ورکړئ ارثمټیک لکه څنګه چې بار دا کار کوم بیا دلته تاسو ته مکمل خپل ایکلیپس چې دغه هم معلومات درکړي چې ویلکم هیر پرابلم ده ایکسپشن دا اصل کې موږ سره string out of box ده دا ګور دا out of bounds exception ده صحیح ده کنه نو ملګرو دا به تاسو معلومات هم درکړي دي ځکه صحیح ده نو په دې حساب باندې تاسو کولای شئ exceptions handle کړئ بل ملګرو موږ سره شی دلته که تاسو ګورئ try without cage sorry دا وشو if there is no exception rise in tray block cage block not checked ملګرو دې مطلب دا دی که چېرته مثلا دا وایي که چېرته په tray block کې تاسو سره پرابلم نه وي نو بیا دغه بلاک چې کوم دی دا کیج بلاک چې دی دا نه ایگزیکیوټ کیږي نه چک کیږي لکه څنګه چې ما مخکې یو اگزامپل درکړه فرض مثال دا ما 2 اخیسته نو 2 نه مطلب دا دی چې دا اوس ایرر نه دی دا به مثلا 0 1 2 h به تاسو شو کوي نو دغه بلاک اوس نه چک کیږي دا اوس ګوره په ټری کلاس کې ما سره پرابلم نشته دی دا وایي چې ویلکم هیر h تا واخیسته ریسټ اف د پروګرام اوس که فرض مثال تا د 2 په ځای باندې 200 ورکه نو 200 لوکیشن خو ما سره دلته نشته دی کنه دا ګوره 0 1 نو دا اوس ما سره یو پرابلم ده په دې حساب په دې حالت کې به تاسو کار کوي کیج بلاک به تاسو اوس رایز کیږي دا اوس ګورئ یا به چک کیږي
خاطا وایي چې automatic exception زه به واخلم string صحیح ده کنه لکه څنګه چې مخکې ما ویلي دا مې واخیسته اوس تاسو وګورئ ملګرو دا به اوس تاته وایي چې you selected wrong index number for the name rest of the program یعنی program لاړه لاندې کار کوي سمه ده ملګرو دا موږ سره دا statement سمه ده if there is no exception well 6 try without cage or finally block is invalid کچې د تاسو سره for example program کې try block او تاسو سره مثلا دا cage block نه دا invalid دا اوس غیر قانوني دی یعنی دا بيخي accept کوي نه دا program accept کوي دا error دا ګوره دا بالکل مخکې زینه دلته تاسو ګورئ دلته تاسو ته وایي کزل د باندې ودرېږم دلته کې ماته معلومات هم راکړي syntax error یعنی finally یا cage block نشته دی finally block څه شي د ملګرو په دې باره کې رواني ویډیوز کې خبره کوو سم ده ملګرو نو دا موږ سره شي try without cage of cage or finally the off or finally block is invalid yani you're not allowed between two block statements are invalid ملګرو د دې statement کار څه دی دې statement کار دا دی فرض مثال ما سره دلته cage دی صحیح ده زه به دا control Z کوم دا ما سره cage block دی او دا ما سره try block دی دلته څه وګورئ try block د دې ځینې شروع دی دې ځای باندې ختم دی بیا cage block د دې ځینې شروع دی دې ځای باندې ختم دی کته چې تراشي فرض مثال دې ځای کې تاسو ته ولیکئ چې system.out println دا ګوره ما یو statement د دوړو مینس کې واخیست صحیح ده کنه نو دا هم println او دلته کې به زه واخلم چې hi how are you دا مې واخیسته ملګرو دا هم error دی دا هم نه مني کمپیوټر یې نه مني دا تاسو ګوره cage د مخکې اوس پرابلم دی که زه دران کوم دا نه مني دې مطلب دا دی چې between two block try in cage block you cannot have any statement ته statement نشي اخیستلی دې دوړو مینس کې که دې دوړو مینس ما statement ختم که نو بیا پرابلم دی ختم هغه یعنی بالکل error دی هغه کور کولای نشي سمه ده between two block statements are invalid exception rise in the cage block is abnormal execution ملګرو دا وګورئ دا څومره ښه statement دی یا څومره ښه point دی که چېرته فرض مثال زه راشم د cage ته او cage کې ما ورته ویله چې یاره ته څه وکړه system.out.println مطلب ما ورته ویله چې you entered wrong دا وګورئ دلته کې مثلا ما سره چې دی یو پرابلم دی په try class کې په try block کې ما سره یو پرابلم دی cage block چې دی هغه تا ته cage کوي یعنی تا ته هینډل کوي اوس که فرض مثال یو پروګرامر دومره غلطي کوي چې فور ایگزامپل ته int x اخلي او x کې 10 divide by 0 اچي نو دا هم یو error دی دا error باید دې ځکه نه وي کدا چې دا try کوي نو سمه ده خو که چېرته دغه error ته په cage class کې اخیستی یا cage block کې اخیستی class نه دی block دی دا سمه ده ملګرو که په cage block کې ته اخیستی وي بیا دا هم یو error دی دا invalid دی یعنی دا قبولوي نه کمپیوټر سمه ده ملګرو نو زه به راشم څه به وکړم دا به دې ځای نه زه ډیلیټ کړم سمه ده اوس راځم چېرته ګورم سلایډس کې ما سره آخري چې کوم statement ده یا آخري چې کوم point ده هغه وایي چې normal execution if statements are before exception in a tray block the reverse is abnormal termination ملګرو د دې مطلب دا دی که چېرته فرض مثال دا زما سره یو پرابلم دی نو زه دې نه مخکې یو څه کږدمه tray block کې زه یو کوډ دمه فور ایگزامپل زه ورته وایم چې system.out.println دا مې واخیسته او دې کې زه ورته کږدم چې tray block یا به زه ورته وایم چې try block started صحیح ده که نه started مې واخیسته نو زه به دلته راشم semicolon او دلته به څه وکړم دې ځای کې لاندې چې کوم دی بس خلاص دا اوس ګوره زه رن کوم ملګرو دا تاسو وګورئ ما رن کړم دلته مې وایي چې welcome here try block started you selected wrong index number for the name او rest of the program دې مطلب دا دی چې دا اول تاسو ویل چې welcome here هغه نه پسته وایي چې تاسو وایي چې try block start شو دلته تاسو یو exception یعنی problem راغی 200 لوکیشن دی ما سره نشته په نیم کې هغه نه پس بیا راغی cage ته او هغه نه پس بیا راغی چې cage کله ختم شو ستا rest of the program ته رن شو دې ځکه میسج ته درکې فرض مثال کچې ته مثلا دلته ما سره error نه په tray block کې نو tray block کې error نشته دا اوس به دا څه کار کوي اوس به تاسو وایي چې welcome هغه نه پس به تاسو چې tray block started شو هغه نه پس به تاسو شو کې دویم لوکیشن ما سره چې دی 01h ما سره دویم لوکیشن دی او هغه نه پس cage بيخي تاسو شو کوي نه ځکه cage هغه وخت شو کوي چې کوم وخت ته error دلته او اخر کې به تاسو وایي دا زه راځم دا رن کوم دا ورمګرو welcome here tray block started
اچ راغی او rest of the program دا میسج ماته شو نو کزه کما سره پرابلم نشته ده دوباره ز پرابلم راولم 200 نو بیا ماته دا مسله درکې ادي پوینټ خبره ده ده ادي پوینټ نه مطلب ده ده چې کچې ته په ټری بلاک کې د ایکسپشن مخ کې کم تاسو رقم سټیټمنټ وي نو ته نورمال ایگزیکیوشن دا ته ورمن ګورو دا ته د ایگزیکیوټ کیږي دا ګوري دا ایگزیکیوټ شو خو کچې ته فور ایگزامپل ما مخ کې دا چې کوم ټری بلاک میسج ده دا ما کنټرول ایکس ک دلته زه راځم د ایکسپشن یعنی د پرابلم نه لاندې ما دا واچو او دلته ورته وایم چې ټری بلاک اند نو دا میسج به تاسو ایگزیکیوټ کیږي نه فور ایگزامپل ټری بلاک اند نو دا به تاسو نه ایگزیکیوټ کیږي موږ دا اوس تاسو وګورئ زدارم کوم دا وایي چې welcome here you selected wrong index ځکه wrong index تا ته راغی نو ګوره 20 زه به دا start message به واخلم ملګرو دا ګوره copy او دلته به ته paste کوم دلته ورته وایم چې tree block started دا ګوره ملګرو زارن کوم welcome here tree block started مسله چې دلته کله راغله چې 200 لوکیشن ما سره نشته نو دی جمپ کدیز ته هغه نه پس rest of the program ته شو ک دلته ما سره دا چې کوم لاین ده دا لاین ماته سنک ایگزیکیوټ نه کوم ګورم کچې ته فور ایگزامپل ز س کار کوم کزه چې تورته ایرر نو ور کوم یعنی ما سره ایرر نشته ده په ټری بلاک کې یعنی ایکسپشن نشته ما سره په ټری بلاک کې په دې حالت کې زه اوس ګورم دا څه وایي چې ټری بلاک started اچ تا شو ک او ټری بلاک end شو rest of the program یعنی ماته چې کوم کیچ بلاک ده اوس په دې حالت کې ماته ایگزیکیوټ نه کوم او کچې ته ایرر راځي بیا څه کار کوي دا ته د ایرر یعنی د ایکسپشن نه پس چې څومره نور سټیټمنټس دي هغه ته سکیپ کوي دا موږ دا ګورئ you entered wrong او دا چې کوم ده دا end نشو دا یعنی دا ته نه ایگزیکیوټ کوي نو دا موږ موږ سره د ټری او د کیچ پلنې ویډیو په دې ویډیو کې موږ د ټول پوینټس کلیر کړه نو کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ د ظریف بهادری په نوم باندې او کوشش وکړئ چې د دې چینل په اړه کې ټول افغانانو ته ووایا خصوصا خپل په فیسبوک باندې د ویډیوز چې کوم دی هغه شیر کړئ تر څو ټول افغانان د دې نه مکمله ګټه واخلي او مننه ښه وخت زنده باد افغانستان تل دی افغانستان